شعرونه دي چې ویښ یمه خوب نه وي آرام نه کیږي ویښ یمه خوب نه وي آرام نه کیږي یاد سره دې بالکل ناکام نه کیږي ویښ یمه خوب نه وي آرام نه کیږي یاد سره دې بالکل ناکام نه کیږي دلته چاته مه وایه چې خوښ مې دلته د جذبو احترام نه کیږي دلته چاته مه وایه چې خوښ مې دلته د جذبو احترام نه کیږي کومې بدبختۍ د ولس وجاړم کومې بدبختۍ د ولس وجاړم کومه تجربه مې په کام نه کیږي کومې بدبختۍ د ولس وجاړم کومه تجربه مې په کام نه کیږي سیده یم صفا صفا غږېږم سیده یم صفا صفا غږېږم مانه د هندوانو رام رام نه کیږي سیده یم صفا صفا غږېږم مانه د هندوانو رام رام نه کیږي او زیګره دا شعر دی ملګري ته ډالۍ زیګر صاحب ته چې اوس حالات خراب دي خو وختي راځم اوس حالات خراب دي خو وختي راځم اوس رانه شوخي په ماښام نه کیږي اوس حالات خراب دي خو وختي راځم اوس رانه شوخي په ماښام نه کیږي هله به ښاغلی شم چې مړ شومه داسې خو د چا راته پام نه کیږي هله به ښاغلی شم چې مړ شومه داسې خو د چا راته پام نه کیږي او ستا له وجې ستا د لیوني عابد څنګه به کیسې د بدنام نه کیږي ستا له وجې ستا د لیوني عابد څنګه به کیسې د بدنام نه کیږي او شعرونه درته وایم چې څومره د کار سړی یم زه څومره بېکاره ګرځم په دې وطن کې به تر څو زه خود ازاره ګرځم زین کړی اس یم خو هسې بې مهاره ګرځم مطلب مې دا دی چې بې مینې او بې یاره ګرځم زین کړی اس یم خو هسې بې مهاره ګرځم مطلب مې دا دی چې بې مینې او بې یاره ګرځم عمر مې کم دی خو حالاتو راګیر کړی یم دا چې ټیټ ګرځم نو دا د ژوند د باره ګرځم عمر مې کم دی خو حالاتو راګیر کړی یم دا چې ټیټ ګرځم نو دا د ژوند د باره ګرځم چې مې وطن هم خپل دی هم مې وسایل خپل دي نو بیا په دې خاوره زه ولې بې اختیاره ګرځم عبید ملنګه د مودو نه ستړی یم عبید ملنګه د مودو نه بې قراره ګرځم مننه ربه تا چې پیدا کړی مسلمان یم ګناه به رانه کیږي پریخته نه یم انسان یم مننه ربه تا چې پیدا کړی مسلمان یم ګناه به رانه کیږي پریخته نه یم انسان یم عادل ارمان صاحب وایي دا خلک ړانده نه دي چې په ما راپسې شوي دا خلک ړانده نه دي چې په ما راپسې شوي زه اصل کې د دوی د احساساتو ترجمان یم او شعرونه دي چې څوک شته چې لږ غوندې احساس د ازادۍ راکړي څوک شته چې لږ غوندې احساس د ازادۍ راکړي یا مې نه هر ولس ته لږه شان ډوډۍ راکړي نورې دې نه راکوي څوک د ترهګرو نامې که راکوي موږ له د حق د زندګۍ راکړي نورې دې نه راکوي څوک د ترهګرو نامې که راکوي موږ له د حق د زندګۍ راکړي زما بې یاره ژوند د وخت نه تقاضه کوي اوس داسې څوک شته چې په اخلاص لاس د یارۍ راکړي او دا بې ثباته دنیا هسې هم پوره نه شوله رب دې توفیق راله د خپلې بندګۍ راکړي وخت احساس مې ډېر خودداره دی عبید ملنګه هسې نه څوک راله پیغور د غریبۍ راکړي او شعر دی چې که زه فرهاد نشم ته غر هم نه شوې که زه فرهاد نشم ته غر هم نه شوې د مینتوب تاوانه سر هم نه شوې زه مسلسل له یو عذابه تېر شوم بېننګه یاره ته خبر هم نه شوې او شعرونه درته نور هم وایم چې هغسې مین هغسې خوار یمه اوس هم د قسمت په اوږو بار یمه هغسې مین هغسې خوار یمه اوس هم د قسمت په اوږو بار یمه زه لکه د پیغلې ډمې حسن یم وخت چې نیلام کړی په بازار یمه زه لکه د پیغلې ډمې حسن یم وخت چې نیلام کړی په بازار یمه زړه مې د وجود په رنګه ستړی وي سی به یو مین بل مزدور کار یمه اوس هم تقدس ته نظریې ساتم اوس هم زه د امن پیروکار یمه اوس عبید ملنګه لیونی یمه اوس مې یقین نه دی چې په لار یمه او شعرونه دي چې نوره کملا په تور کارغه تړي نو بد به کوي سرکار که ظلم ته بند نه تړي نو بد به کوي وخت دې ما پرېږدي چې د خپلو وینو پور واخلمه په مصلحت که راله خوله تړي نو بد به کوي او زه د دې دور په ولپت سخت بدګمانه یمه زه د دې دور په ولپت سخت بدګمانه یمه اوس که زما سره څوک زړه تړي نو بد به کوي زه د دې دور په ولپت سخت بدګمانه یمه اوس که زما سره څوک زړه تړي نو بد به کوي دغه مولا زموږ د مینې په حال ښه خبر دی اوس که نکاح ستا د واده تړي نو بد به کوي
دغه مولا زمونږ د مینې په حال ښه خبر دی. اوس که نکاح ستا د واده تړي نو بد به کوي چې سیاست د قام په پاکو وینو کړي عبیده نو دستارونه که کاږه تړي نو بد به کوي. او شعرونه درته ویمه چې عمر مې سم په زنکدن کې تیر شو مطلب مې دا دی. بهرحال ما مسافري نه کړې خو د مسافرو لم یو شعر ویلی که نه چې عمر مې سم په زنکدن کې تیر شو مطلب مې دا دی بل وطن کې تیر شو یوازې تیر شو بې جانانه تیر شو ژوند لکه شپون د غره لمن کې تیر شو موده پس بیا یو بې وادې مازدیګر په انتظار ستا د دیدن کې تیر شو او ته د وفا اداکاري مه کوه زما ټول عمر دغه پن کې تیر شو عبیده ډک د مسلو ژوند مې د روایاتو په قدغن کې تیر شو. او شعرونه دي چې بیلتانه دي بلا څه کړي قسم دی بیلتانه دي بلا څه کړي قسم دی پر هرونو مې اوبه کړي قسم دی دا چې ښکارو ګورې مونږ داسې نه وو دا کانې په مونږ زړه کړي قسم دی. او شعرونه نور چې ما د بې قدرو په نظر کې پاتې مه راوله وخته ما خوار په پردي در کې پاتې مه راوله فطرته ما د عاجزۍ په رنګ کې رنګ ساته خو ما د سیالو په سفر کې پاتې مه راوله فطرته ما د عاجزۍ په رنګ کې رنګ ساته خو ما د سیالو په سفر کې پاتې مه راوله هی خالی جیبه د هستۍ خو مې له خیال ساته ما د یارانو په ټبر کې پاتې مه راوله هی خالی جیبه د هستۍ خو مې له خیال ساته ما د یارانو په ټبر کې پاتې مه راوله زما خپې مه وهه پښتون یم ستا رور یم زما خپې مه وهه پښتون یم ستا رور یم ما د میړانې په سنګر کې پاتې مه راوله او بېننګه یاره خیر دی دومره سترګې مه پټوه ما د غمازو په لښکر کې پاتې مه راوله او بس دی پخلا شه که نه دومره پښتو بس دی که نه عبید ملنګ په خپل باور کې پاتې مه راوله